سندره ډېره اشنا ده. بلې او حنا جانې دا سندره چې ما واورېدله یو ځل چې اوس اورو دا د عتیقزي صاحب اواز دی. تا عتیقزي صاحب پېژنې؟ او همکاره کاشکې نن موږ د عزیزي صاحب سره مرکه وکړو. ما خو اورېدلي دي چې عتیقزی صاحب دلته کابل ته راغلی دی، نو راځه چې دلته یې ولټوو دې کابل ښار کې چې عتیقزی صاحب موږ چېرته پیدا کړو چې ورسره خپرونه وکړو. بس همکاره وایي نیت صاف منزل آسان، انشاءالله چې وبګورو یو بل. راځه چې وپلټو. او هغه دی عتیقزی صاحب. او راځه همکاره راځه. السلام علیکم. وعلیکم السلام علیکم. السلام علیکم. عزیز صاحب څنګه یې؟ مننه عزیز صاحب. السلام علیکم څنګه یې؟ بس عزیز صاحب نن نو موږ تاسو یو بل وکتل، نن به سره مرکه کوو. خو بس د پروردګار فیصله وه چې هم تاسو راته مخامخ سوئ. ډېر زیات خواهش مې و او ستاسو یو جهان مننه کومه چې دغلته مې موږ ته وخت راکړو. مننه بچی. هو سمه ده، زه تابعدار انشاءالله. چېرته چې وایه هغلته به ځو او یو ښه ښایسته خوندوره مرکه به وکړو دغلته په کابل جان. سمه ده، موږ تاسو ته کابل ښار هم ته وښیو. مننه، دغه خو به یو ډېر زیات خوندور پروګرام وي چې کابل جان په شریکه وګورو. سمه ده، بس عزیز صاحب یالا. عزیزي صاحب که خوښه مو وي نن به سفر او کابل جان په رکشا کې وګورو. هو حنا جانې ته او حسیب الله جان سره به ډېر زیات خوند وکړي. زه هم دغه خواهش لرم چې د شمشاد په رکشا کې نن چکر ولګو د کابل جان په شریکه باندې. په رکشا کې مو چکر خوښېږي؟ هو ډېر زیات وخت اوس چې چکر مې پکې نه ده وهلی، خو نن به ډېر خوند وکړي. راځئ نن به چکر ووایو په رکشا کې. مهرباني وکړئ تاسې. عزیزي صاحب تر اوسه مو څومره هېوادو ته سفر کړی؟ حنا خورزانې ما خو د دنیا ډېر هېوادونو ته سفر کړی دی. تقریبا 13-19 دغسې هېوادونو ته تللی ما. الحمدلله په کوم ځای کې چې پښتانه دي زموږ ورونه، هغه ټول هېوادونو ته ما سفر کړی ده. عتیقزی صاحب زموږ د هېواد کومه سیمه مو ډېره خوښېږي؟ حسیب جانه ډېر ګران سوال دې رانه وکړو. دا خو دغسې دی، هېواد خو ټول تن دی د انسان. یو خپې دي، بل لاسونه دي، بل زړه دي، بل سترګې دي، بل مازغه دي. خو هېواد خو ټول مور ده. خپله خاوره چې ده دا مور ده، هغه که لر دي که د بر دي. خو زما چې د ټولو نه زیات خوښ دی، یعنې زړه چې کم دی هغه کابل جان دی. نو کابل جان زموږ د ټول لر او بر افغانانو د ټولو پښتنو زړه دی. د ټولو نه زیات مې کابل جان خوښ دی. عزیزي صاحب د خپل هېواد سره څومره مینه لرئ؟ د هېواد سره دومره مینه لرم په دې خبره دا زه قسمیان دا خبره کومه چې ما ته په دې ټوله دنیا کې د هر څه نه خوږ، د هر څه نه نږدې، د هر څه نه زیات دی ما ته په دې دنیا کې خپل هېواد دی. هغه د لر نه را شروع شه تر بر پورې زموږ کوزه پښتونخوا، جنوبي پښتونخوا او زموږ آزاد کور لوی آزاد افغانستان. عزیزي صاحب که خوښه مو وي اوس به تاسو باندې د افغانستان خواړه وخورم. سمه ده، مننه حنا جانې. کابل جان کې یخني هم ډېره زیاته ده، ښه ده لږ خوراک به وکړو. ښه دي عتیقزی صاحب راځئ کوز شو. راځئ یا بسم الله. عتیقزی صاحب دلته نخود هم دی او پکوړې هم دي، نو ستاسو چې خوښه وي ځان ته یې راواخلئ. حسیب جانه د کابل جان موسم لږ یخ دی، پکوړې لږ ګرمې دي، هغه به وخورو که څنګه حنا جانې؟ هر رقم چې تاسو خوښوي عزیزي صاحب. موږ ورته هم نخود وایو، خو په کوزه پښتونخوا کې دې ته چڼه ویلی کېږي. سمه ده. او داسې به وکړو چې موږ به یې واخلو او همکار به یې پیسې ورکړي. همکاره څنګه دی، خوښه ده؟ نه خو داسې دی ته مې کشره خور یې وړکی او دی مې ورور دی، پیسې به زه ورکړم. تاسو خو مېلمه یې. عتیقزی صاحب نه ورکوو، حنا جانه به یې ورکړي.
ښه بس هینا جانه خو ډېر ظلم دی ډېره ماشومه ده زموږ وړه ده نه خیر دی زه به یې ورکوم سمه ده هینا جان ته خفه کېږه مه زه یې ورکوم پیسې ښه صحیح ده بس همکاره په ده به یې ورکو هینا جانه پیسې به دې ورکړي ځکه چې زه میلمه یم د کوزې بالي و تاسو خو راغلی مېلمه زه راغلي کشته یم او همکار دی نور بحث کې سم بس ده همکار صاحب هم ته به یې ورکوې سمه ده ستاسو په کلي کې کوم خواړه ډېر مشهوره دي او ډېر رواج لري؟ هینا جانې پښتانه چې چېرته هم وي هغه غوښه ډېره خوري او په ما که زمانه تاسو خپل هغه هم خورئ نخود نخود خو خورو خو هغه موږ په وچه میوه کې استعمالوو زیات خو په ما نه که د زړه نه تپوس وکړې زما د غوښې نه بغیر بل هېڅ هم نه خوښېږي په دې دنیا ځکه مې وجود هم دغسې غټ ده ستاسو دواړو په شان دي کمزوری نه یم اڅکزي صاحب تاسو خو زموږ میلمه یې نو مهرباني واخلئ ښه تاسو هم واخلئ ولې نه ولې تاسو هم واخلئ څنګه اڅکزي صاحب مزه یې درکړله چې د کابل جان خوراک وي هر یو شی وي هغه به ډېر خوندور وي حتما به خوندور وي جان اڅکزي صاحب تاسو وکړئ چې دا نخود شونخود چې دلته پخ شوي دي دا ډېر خوندور دي ستاسو په کوزه پښتونخوا کې یا په کوزه پښتونخوا کې چې تاسو پخوي هغه خوندور دي خورجانې ګوره د هر یو ځای خپل خوند وي اوس د کابل د کوزه پښتونخوا اوبه چې کمې دي هغه دومره خوندورې نه دي کم چې د کابل جان اوبه دي او هغه اوبه دومره مزېدارې نه دي کمې اوبه چې دغلته دي دا د غرونو په منځ کې دي او هلته کې غرونه ډېر نسته ده نو د دې چې دا اوبه د کم څه کې چې دا پخېږي هغه هم په یو خوراک باندې ډېر زیات اثر اچوي نو دا ځکه مزېدار دي چې اوبه د دغه کابل جان ډېرې مزېدارې دي نو دا د کوزې پښتونخوا نه ښه راغلي دي سمه ده مهرباني اڅکزي صاحب فکر کوم چې نخود خوند نه کړو زه به لاړ شم لږ پکوړې به راوړم سمه ده نو هینا جانې نخود ډېر زیات خوند راکړه خو چې د دې سره پکوړې وي بیا ډېر زیات خوند کوي سمه ده زه به پکوړې راوړم سمه ده مننه اڅکزي صاحب مهرباني مهرباني تشکر اڅکزي صاحب واخلئ ترې نه واخلئ تاسو واخلئ زه تاته به یو ځای درکړم هینا ډېره مننه اڅکزي صاحب مننه مننه ډېره زیاته تشکر او پکوړې څنګه وي دا مزهدارې وي او که نه ډېر زیات خوند ورسره وکړو ځکه چې بیخي ګرمې ګرمې پخېږي اوس او موسم یخ ده نو په دې وجه به د دې نخودو سره ډېر خوند کوي نوش جان مو اڅکزي صاحب کوم بل ځل هم کابل جان ته راغلي وئ و هینا جانې راغلی وم کابل ته مخکې ډېر خو مخکې پخوا چې کوم په وړوکوالي کې به راتلو په هغه راتګ کې او په دې اوس راتګ کې بس دغه فرق دی چې مخکې مینوال کم و اوس چې مې څه ټایم نه څه وخت نه زه یو هنرمند جوړ سوی یم مینوال مې زیات شوي دي نو د مخکې نه اوس چې راځم کابل جان لږ نور هم خوند کوي مینوال مې ډېر دي او زمونږ وطن شکر الحمدلله اوس جوړ سوی دی نو په دغه وجه باندې نور هم زیات خوند راکوي اڅکزي صاحب په کوزه پښتونخوا کې څنګه رواج دی چې کله یوه ناوې کور ته راولي په ډولۍ کې راولي په رکشه کې یا په موټر کې هینا جانه غواړي چې هغه په رکشه کې بوځي تاسې پخوا زمانه کې به دغسې و چې په اوښانو به هم خلکو راوړو کم چې موږ د خپلو مشرانو نه دا کیسې اورو نو زموږ هم دغسې رواج دی چې په موټر ګلپوش کې په هغې کې ډولۍ راوړي ناوې راوړي
خو که هینا جانه خورزانه وایي چې ستا په واده کې به زه هم دغه رکشا ګل پوش کومه نو الله دې وکړي چې موږ ته الله پاک ژوند راکړي زما واده نو تاسو خو به حتما راځئ هینا خورجانه به دغه د شمشاد ټلویزیون زمونږ رکشا چې کومه ده دغه به راته ګل پوش کوي او هم په دې کې به زما ډولۍ وړو د خیره سره انشاءالله. اڅکزي صاحب د اول واده دپاره که دوهم؟ نو دغسې زر مې اراده نشته ورته چې اول خپل پوهنتون پوره کړم یو څه د ځانه جوړ کړم. اڅکزي صاحب انتخاب مو کړی؟ نه حسب جانه لا خو مې نه دی کړی دغه ته وخت نه لرم چې دغه انتخاب وکړم خو خبرې ډېرې راپسې کېږي چې خلک وایي چې واده یې ستا او څوک څه وایي نو زه نن د شمشاد په شیشه باندې ټول ته ویل غواړم چې دغه شانتې هېڅ خبره هم تر اوسه پرې نشته او بل دا اوس لنډو ورځو کې د تېرو ورځو کې دغسې هم یو خبر خور سوی و د ده او د برېښنا میل واده سوی ده نو دا هسې یو د درواغو خبره ده چې خوره سوې ده په فیسبوک باندې برېښنا خو دغسې ده زموږ یو خورکۍ ده ټولو خلکو ته یو ځل بیا وایم چې دا خبره د درواغو یو خبر خور سوی دی. اڅکزي صاحب په خپل واده کې خپله سندرې وایي که نه ښایي نور سندرې غږوئ؟ دا خو به لږه غوندې بده خبره وي هینا خورزانې چې په خپل واده کې یو هنرمند سندره وایي خو زما ټول دوستان ورونه هنرمندان او دغه خویندې دغه به راغواړم هغوی د څه زما زه به د هغوی په ودونو کې سندرې وایم او دوی به زما په واده کې وایي. اڅکزي صاحب تر هغې وخت پورې به زما همکاره به ستاسو سندرې زده کړي او دی به هم یو تکړه سندرغاړی وي بیا به هغوی به تاسو په واده کې سندرې ووایي. هینا خورجانې تاسو او حسب جان که سندرغاړي وایي او که نه وایي تر هغه وخته پورې خو انشاءالله زما په واده کې به تاسو خامخا سندره وایي ځکه چې ستاسو د یو مشر ورور واده دی واده به وي او نو حتما به تاسو په هغې کې سندره ما ته خاص ډالۍ کوئ سمه ده که نه؟ اڅکزي صاحب پر کښې خو چکر ووهه نو راځي چې لاړ شو یو ځل د کښې چکر هم وګورو. هو سمه ده خوښه مې ده راځه چې لاړ شو کښتۍ کې به یو چکر وو هغه کرغه ډېر زما د خوښې ځای دی په کابل جان کې. اڅکزي صاحب د اوبو نه خو به نه ډارېږئ؟ نه هینا جانې ما ته ډېر ښه لامبو راځي زه چې کله په مکتب کې وم په هغه وختو کې مې ډېر زیاته لامبو کوله ګرمیانو کې نو ما ته ډېره ښه لامبو راځي خدای وکړه که چېرته ډوبېدو نو زه مې خدای مه کړه د ځان دفاع کولی سم. سمه ده راځئ چې ځو. اڅکزي صاحب کله چې تاسې تنها اوسئ یا دغسې یو ځای کې اوسئ دغسې ښایسته فضا کې او دلته بحر وي نو تاسې ځان سره کومه سندره زمزمه کوئ؟ زما د خوښې چې کوم سندرغاړی هنرمند و هغه عبدالله مکوری صاحب و زه چې کله هم په تنهایۍ کې شم یا دغسې ځایونو ته راشم لکه اوس چې زه کله کابل جان ته راغلی یم زما نن درېیمه څلورمه ورځ ده زما په خولې باندې بس دغه یو سندره ده چې زموږ هېواده په مونږ ګرانه او یا دغه سندره راځي چې په اور کې اوس وی کابل جان کابله افسوس افسوس ارمان ارمان کابله. درنو لیدونکو په دې وخت کې یو لنډه دمه له رومالتیا مو وکړئ. څنګه و اڅکزي صاحب د کښتۍ سفر مو خوند نه کړلو؟ هو هینا جانې ډېر زیات خوند یې وکړه او اخرني دغه ماښامي کې موسم هم ډېر یخ سو بیا ډېر زیات خوند وکړه. نو اڅکزي صاحب دلته شین چمن دی راځئ دلته به کښېنو سمه ده؟ خوښه مې ده راځئ چې ځو. راځئ مننه.
اڅکزی صاحب تاسو خو موږ سره په کابل ښار کې چکر هم ووهه څنګه و کابل ښار څنګه ارزوئ تاسې کابل جان خو ګوره آصف جانه که ښه وي که بد وي زمونږ کور دی زمونږ لوی کور دی موږ به د دې نه زمونږ څه چاره نشته څه د ټول د آزاد افغانستان د ټول میډیا نه زه دغه یو خواست لرم چې د خدای په خاطر یو څو مستندونه حتما جوړ کړي خاص کر د شمشاد ټلویزیون د همکارانو نه دغه خواست کوم چې یو څو مستندونه حتما جوړ کړي ځکه چې دنیا چې کومه ده دنیا د کابل جان په باره کې دغه فکر لري زموږ په کوزه او جنوبي پښتونخوا کې ډېر خلک دا فکر لري چې کابل بالکل خدای مکړنګ پروت دی او علامه کابل تباه دی برباد دی دا کم ځایونه چې کم خلک دلته راسي هغه په خپلو سترګو باندې وویني نو بیا هغوی ته دغه احساس وشي چې الحمدلله کابل بالکل جوړ دی داسې ښایسته وطن دی چې په دنیا کې بل داسې نشته دی اول به زه خپل وجود دغسې ګڼم چې افغانستان زه یم نو چې زه دغه شی وګڼم چې زه به دا وطن جوړوم دغسې بل یو کس ولري بل یو کس ولري انشاءالله دا وطن جوړ دی اڅکزی صاحب تاسو خو تل ملي سندرې ویلې دي که نن تاسې په یو کاغذ کې یو جمله لیکئ د خپل هیواد لپاره هغه به څه وي دا اولم دغه خبره کړې ده نن هم کوم انشاءالله همیشه به هم کوم یو وړه یو ټپه به ورته ووایو هغه دغه د وایي که مې مینه پښتنه نه و جانان مه راته وایه که مې مینه پښتنه نه و جانان مه راته وایه که مې سر په وطن ور نه کړو افغان مه راته وایه تر اوسه مو څو سندرې ویلې دي حسب جانه ما خو تر اوسه اووه البمونه صوت کړي دي چې په بازار کې شته یعنی خلک یې ترلاسه کولی سي نو زما شپږ اووه کاله کېږي چې زه دغه موسیقۍ ته راغلی یم او په کال کې زه یو البم زه جوړوم اڅکزی صاحب څه ډول جامې مو خوښېږي هنا جانې د نارینهو دپاره یادوې که د زنانهو دپاره نارینهو دپاره د نارینهو دپاره زما خو تورې جامې ډېرې خوښېږي د نارینهو دپاره اڅکزی صاحب کله کله چې تاسې کلپ جوړوئ یا د سټیج په سر سندره وایي سینګار هم کوئ یعنې په ځان لاس وهئ حسب جانه که زه دا درته وایم چې ما چېرته په زندګي کې هم سینګار نه دی کړی تاسو یې ومنئ سینګار هسې هم نه دی پکار یو انسان چې ښایسته وي هغه هسې هم ښایسته وي زنانهو ته هم نه دی پکار چې وکړي خو بیا هم که دغه نن سبا کم سینګارونه راغلي دي انګریزانو جوړ کړي دي دا د زنانهو دپاره دی د نارینهو دپاره نه دی خو نن چې مونږ کله راوتو تاسو را سره وئ سینګار ما ونه او نه مې ورسره شوق شته او نه به چېرته وکړم اڅکزی صاحب تاسو خو پخپله ووایئ چې زه ښایسته یم بس نو سینګار ته ضرورت نشته هنا جانې ما داسې نه دی ویلي چې زه ښایسته یم دا ستاسو او د حسب جان سترګې ښکلې دي نو ځکه درته زه ښایسته ښکارم ما دا خبره وکړه چې نارینه دپاره سینګار نه دی کول پکار اڅکزی صاحب لیدونکي به تمه دي چې ستاسو نوې ډالۍ به څه وي نو حتما دغه ډالۍ به یوه نوې سندره وي راباندې ګران یې هم تر زر او مرجانه و زما وطنه ګران افغانستانه و زما وطنه راباندې ګران یې هم تر زر او مرجانه و زما وطنه ګران پښتونستانه زما وطن ګران افغانستان و زما وطن و زما افغانستان پتنګ یم پتنګ لږې شملتانا ملنګ یم ملنګ و زما افغانستان پتنګ یم پتنګ ولږې شملتانا ملنګ یم ملنګ ډېره ښکلې سندره وه ښکلې سندره وه ډېره ښکلې وه اڅکزی صاحب کوم سندره مو تاسو ډېر مشهوره کړلی زما هغه سندره وه کومه چې ډېره د زړه نه ما ویلې وه پښتون په جړا سر دی که د لر او که د بر کابل په وینو سور شو په ورسوځې پېښور هغه سندره زما د ژوند یو هغه سندره جوړه شوه چې په ټولو پښتنو باندې زه وپېژندلم او ټولو پښتنو ما سره د هغې سندرې په وجه باندې مینه وکړه اڅکزی صاحب
صاحب تاسو ډېره زیاته مننه چې یوه ورځ مو موږ سره تېره کړه. ډېره زیاته مننه. ډېره ښه ورځ وه. ډېره مننه. هنا جانې ستاسو د حسب جان د شمشاد ټلویزیون او د ټولو همکارانو یو جهان مننه کوم چې زه بیا یو ځل راوستم دلته کې کابل جان ته او د خپل پښتنو ورونو خویندو سره مخامخ کړم او ستاسو د دغه پروګرام چې څومره کتونکي دي د هغوی یو جهان مننه کوم او دا خو زموږ کور دی د ټول لر او بر افغان د ټولو پښتنو کور دی آزاد افغانستان او پکې چې کوم زموږ د زړه د خوښې د چې په حقیقي معنو کې د پښتو خدمت کوي هغه شمشاد دی. دا زه دلته کې نه وایم دا خبره د نن 10 کاله وړاندې ما کړې ده زما مشرانو کړې ده او اوس هم کوم او انشاءالله تر مرګه به دا خبره کوم. شمشاد ما ته عزت را کړی دی د همکارانو را کړی دی رئیس صاحب حاجي صاحب فضل کریم صاحب یو جهان مننه کوم. نو ورځ وي د شمشاد زه یو خادم یم د شمشاد زه یو غلام ځان ته ویلی شم. ورځ وي زه په نیمه شپه باندې انشاءالله د شمشاد د هر قسم خدمت لپاره زه تابعدار یم. ډېره مننه. د شمشاد نړیوال تلویزیون ډېرو درنو لیدونکو دا وه زموږ نننۍ د اوڅار خپرونه. تر بیا د الله په امان. خدای په امان. بد وي زمونږ کور دی زمونږ لوی کور دی مونږ به د دې نه زمونږ څه چاره نشته. زه د ټول د آزاد افغانستان د ټول میډیا نه زه دغه یو خواست لرم چې د خدای په خاطر یو څو مستندونه حتما جوړ کړي. خاص کر د شمشاد ټلویزیون د همکارانو نه دغه خواست کوم چې یو څو مستندونه حتما جوړ کړي ځکه چې دنیا چې کومه ده دنیا د کابل جان په باره کې دغه فکر لري. زموږ په کوزه او جنوبي پښتونخوا کې ډېر خلک دا فکر لري چې کابل بالکل خدای مکړنګ پروت دی او علامه که کابل تباه دی برباد دی. دا کم ځایونه چې کم خلک دلته راسي هغه په خپلو سترګو باندې وویني نو بیا هغوی ته دغه احساس وشي چې الحمدلله کابل بالکل جوړ دی. داسې ښایسته وطن دی چې په دنیا کې بل داسې نشته دی. اول به زه خپل وجود دغسې ګڼم چې افغانستان زه یم نو چې زه دغه شی وګڼم چې زه به دا وطن جوړوم دغسې بل یو کس ولري بل یو کس ولري انشاءالله دا وطن جوړ دی. سکزی صاحب تاسو خو تل ملي سندرې ویلې دي که نن تاسې په یو کاغذ کې یو جمله لیکئ د خپل هیواد لپاره هغه به څه وي؟ دا اولم دغه خبره کړې ده نن هم کوم انشاءالله همیشه به هم کوم. یو وړه یو ټپه به ورته ووایو هغه دغه د وایي که مې مینه پښتنه نه وه جانان مه راته وایه که مې مینه پښتنه نه وه جانان مه راته وایه که مې سر په وطنور نه کړو افغان مه راته وایه. تر اوسه مو څو سندرې ویلې دي؟ حسب جانه ما خو تر اوسه اووه البمونه ثبت کړي دي چې په بازار کې شته یعنی خلک یې ترلاسه کولی سي. نو زما شپږ اووه کاله کېږي چې زه دغه موسیقۍ ته راغلی یم او په کال کې زه یو البم زه جوړوم. سکزی صاحب څه ډول جامې مو خوښېږي؟ هنا جانې د نارینهو دپاره یادوې که د زنانهو دپاره؟ نارینهو دپاره. د نارینهو دپاره زما خو تورې جامې ډېرې خوښېږي د نارینهو دپاره. اڅکزی صاحب کله چې تاسې کلپ جوړوئ یا د سټیج په سر سندره وایي سینګار هم کوئ یعنې په ځان لاس وهئ؟ حسب جانه که زه دا درته وایم چې ما چېرته په زندګي کې هم سینګار نه دی کړی تاسو یې ومنئ. سینګار هسې هم نه دی پکار یو انسان چې ښایسته وي هغه هسې هم ښایسته وي. زنانهو ته هم نه دی پکار چې وکړي خو بیا هم که دغه نن سبا کم سینګارونه راغلي دي انګریزانو جوړ کړي دي دا د زنانهو دپاره دی د نارینهو دپاره نه دی. خو نن چې مونږ کله راوتو تاسو را سره وئ سینګار ما ونه او نه مې ورسره شوق شته او نه به چېرته وکړم. اڅکزی صاحب تاسو خو پخپله ووایئ چې زه ښایسته یم بس نو سینګار ته ضرورت نشته. هنا جانې ما داسې نه دی ویلي چې زه ښایسته یم دا ستاسو او د حسب جان سترګې ښکلې دي نو ځکه درته زه ښایسته ښکارم. ما دا خبره وکړه چې نارینه دپاره سینګار نه دی کول پکار. اڅکزی صاحب لیدونکي به تمه دي چې ستاسو نوې ډالۍ به څه وي نو حتما دغه ډالۍ به یوه نوې سندره وي. راباندې ګران یې هم تر سر او مرجانه وزما وطنه ګران افغانستانه وزما وطنه راباندې ګران یې
هم تر زر او مرجانا وزما وطن ګران پښتونستانه وزما وطن ګران افغان چې ما ته په دې ټوله دنیا کې د هر څه نه خوږ د هر څه نه نږدې د هر څه نه زیات دی ما ته په دې دنیا کې خپل هیواد دی هغه د لر نه را شروع شه تر بر پورې زمونږ کوزه پښتونخوا جنوبي پښتونخوا او زمونږ آزاد کور لوی آزاد افغانستان عزیزي صاحب که خوښه مو وي اوس به تاسو باندې د افغانستان خواړه وخورم سمه ده مننه هنا جاني کابل جان کې یخني هم ډېره زیاته ده ښه ده لږ خوراک به وکړو ښه دي اڅکزی صاحب راځئ کوز شو راځئ یا بسم الله اڅکزی صاحب دلته نخود هم دي او پکوړې هم دي نو ستاسو چې خوښه وي ځان ته یې راواخلئ اسد جانه د کابل جان موسم لږ یخ دی پکوړې لږ ګرمې دي هغه به وخورو که څنګه هینا جانې هر رقم چې تاسو خوښه وي عزیزي صاحب موږ ورته هم نخود وایو خو په کوزه پښتونخوا کې دې ته چڼه ویلی کېږي سمه ده او داسې به وکړو چې موږ به یې واخلو او همکار به یې پیسې ورکړي همکاره څنګه دی خوښه ده نه خو داسې دی ته مې کشره خور یې وړکی او دی مې ورور دی پیسې به زه ورکړم تاسو خو مېلمه یې اڅکزی صاحب نه ورکوو هینا جانه به یې ورکړي ښه بس هینا جانه خو ډېر ظلم دی ډېره ماشومه ده زموږ وړه ده نه خیر ده زه به یې ورکوم سمه ده هینا جان ته خفه کېږه مه زه یې ورکوم پیسې ښه صحیح ده بس همکاره په ده به یې ورکړو هینا بس جانې پیسې به دې ورکړي ځکه چې زه میلمه یم د کوزې بالي پښتونخوا نه تاسو خو راغلی مېلمه زه راغلي کشته یم او همکار دی نور وخت کې سمه بس ده همکار صاحب هم ته به یې ورکړې سمه ده عزیزي صاحب ستاسو په کلي کې کوم خواړه ډېر مشهوره دي او ډېر رواج لري هینا جانې پښتانه چې چېرته هم وي هغه غوښه ډېره خوري او په ما که زما نه تاسو خپل هغه هم خورئ نخود نخود خو خورو خو هغه موږ په وچه میوه کې استعمالو زیات خو په ما نه که د زړه نه تپوس وکړې زما د غوښې نه بغیر بل هېڅ هم نه خوښېږي په دې دنیا ځکه مې وجود هم دغسې غټ ده ستاسو دواړو په شان دي کمزوری نه یم عزیزي صاحب تاسو خو زموږ میلمه یې نو مهرباني یې واخلئ ښه تاسو هم واخلئ بسم ولې الله نه ولې تاسو هم واخلئ څنګه اڅکزی صاحب مزه یې درکړله چې د کابل جان خوراک وي هر یو شی وي هغه به ډېر خوندور وي حتما به خوندور وي جان عزیزي صاحب تاسو وکړئ چې دغه نخود شونخود چې دلته پخ شوي دي دا ډېر خوندور دي ستاسو په کوزه پښتونخوا کې یا په کوزه پښتونخوا کې چې تاسو پخوي هغه خوندور دي خورجانې ګوره د هر یو ځای خپل خوند وي اوس د کابل د کوزه پښتونخوا اوبه چې کمې دي هغه دومره خوندورې نه دي کم چې د کابل جان اوبه دي او هغه اوبه دومره مزېدارې نه دي کمې اوبه چې دغلته دي دا د غرونو په منځ کې دي او هلته کې غرونه ډېر نسته ده نو د دې چې دا اوبه د کم څه کې چې دا پخېږي هغه هم په یو خوراک هی نور سره د خړډاوارئ دا خو به لږه غوندې بده خبره وي هینا خورزانې چې په خپل واده کې یو هنرمند سندره وایي خو زما ټول دوستان ورونه هنرمندان او دغه خویندې دغه به راغواړم هغوی د څه زما زه به د هغوی په ودونو کې سندرې وایم او دوی به زما په واده کې وایي عزیزي صاحب تر هغې وخت پورې به زما همکار هم ستاسو سندرې زده کړي او دی هم یو تکړه سندرغاړی وي به هغوی به تاسو په واده کې سندرې ووایي هینا خورجانې تاسو او حسیب جان که سندرغاړي وایي او که نه وایي تر هغه وخته پورې خو انشاءالله زما په واده کې به تاسو خامخا سندره وایي ځکه چې ستاسو د یو مشر ورور واده دی واده به وي او نو حتما به تاسو په هغې کې سندره ما ته خاص ډالۍ کوئ سمه ده که نه عزیزی صاحب پر کښې خو چکر ووهه نو راځي چې لاړ شو یو ځل د کښې چکر هم وګورو هو سمه ده خوښه مې ده راځه چې لاړ شو کښتۍ کې به یو چکر و دغه کرغه ډېر
زما د خوښې ځای دی په کابل جان کې. اڅکزي صاحب د اوبو نه خو به نه ډارېږئ؟ نه حنا جانې ما ته ډېر ښه لامبو راځي. زه چې کله په مکتب کې وم په هغه وخت کې مې ډېر زیاته لامبو کوله ګرمیانو کې، نو ما ته ډېره ښه لامبو راځي. خدای مکه که چېرته ډوبېدو نو زه مې خدای مکه د ځان دفاع کولی سم. سمه ده، راځئ چې ځو. اڅکزی صاحب کله چې تاسې تنها اوسئ یا دغسې یو ځای کې اوسئ دغسې ښایسته فضا کې او دلته بحر وي نو تاسې ځان سره کومه سندره زمزمه کوئ؟ زما د خوښې چې کوم سندرغاړی هنرمند و هغه عبدالله مکوری صاحب و. زه چې کله هم په تنهایۍ کې شم یا دغسې ځایونو ته راشم لکه اوس چې زه کله کابل جان ته راغلی یم، زما نن درېیمه څلورمه ورځ ده، زما په خولې باندې بس دغه یو سندره ده چې زموږ هېواد په مونږ ګرانه، او یا دغه سندره راځي چې په اور کې اوس وی کابل جان کابله، افسوس افسوس ارمان ارمان کابله. درنو لیدونکو په دې وخت کې یو لنډه دمه له رومالتیا مو وکړئ. څنګه یو اڅکزي صاحب د کښتۍ سفر مو خوند نه کړلو؟ هو حنا جانې ډېر زیات خوند یې وکړه، او اخرني دغه ماښامي کې موسم هم ډېر یخ سو، بیا ډېر زیات خوند وکړه. نو اڅکزي صاحب دلته شین چمن دی، راځئ دلته به کښېنو، سمه ده؟ خوښه مې ده، راځئ چې ځو. راځئ، مننه. اڅکزی صاحب تاسې خو موږ سره په کابل ښار کې چکر هم ووهه، څنګه او کابل ښار څنګه ارزوئ تاسې؟ کابل جان خو ګوره آصف جانه که ښه وي که باندې ډېر زیات اثر اچوي، نو دا ځکه مزېدار دي چې اوبه د دغه کابل جان ډېرې مزېدارې دي، نو دا د کوزې پښتونخوا نه ښه راغلي دي. سمه ده، مهرباني. اڅکزي صاحب فکر کوم چې نخود خوند نه کړلو، زه به لاړ شم لږ پکوړې به راوړم، سمه ده؟ نو حنا جانې نخود ډېر زیات خوند راکړه، خو چې د دې سره پکوړې وي بیا ډېر زیات خوند کوي. سمه ده، زه به پکوړې راوړم. سمه ده، مننه. اڅکزي صاحب مهرباني. مهرباني، تشکر. اڅکزی صاحب واخلئ ترې نه. واخلئ، تاسو واخلئ. زه تاته به یو ځای درکړم حنا. ډېره مننه اڅکزي صاحب، مننه. آصف مننه جان، ډېره زیاته، تشکر. او پکوړې څنګه وي؟ دا مزهدارې وي او که نه؟ ډېر زیات خوند ورسره وکړو، ځکه چې بیخي ګرمې ګرمې پخېږي اوس، او موسم یخ ده، نو په دې وجه به د دې نخودو سره ډېر خوند کوي. نوش جان مو. اڅکزي صاحب کوم بل ځل هم کابل جان ته راغلي وئ؟ و حنا جانې راغلی وم کابل ته مخکې ډېر، خو مخکې پخوا چې کوم په وړوکوالي کې به راتلو په هغه راتګ کې او په دې اوس راتګ کې بس دغه فرق دی چې مخکې مینوال کم و، اوس چې مې څه ټایم نه څه وخت نه زه یو هنرمند جوړ سوی یم، مینوال مې زیات شوي دي، نو د مخکې نه اوس چې راځم کابل جان لږ نور هم خوند کوي، مینوال مې ډېر دي، او زمونږ وطن شکر الحمدلله اوس جوړ سوی دی،
نو په دغه وجه باندې نور هم زیات خوند راکوي. اڅکزی صاحب په کوزه پښتونخوا کې څنګه رواج دی چې کله یوه ناوې کور ته راولي په ډولۍ کې راولي په رکشه کې یا په موټر کې حنا جانه غواړي چې هغه په رکشه کې بوځي تاسې پخوا زمانه کې به دغسې و چې په اوښانو به هم خلکو راوړو کوم چې موږ د خپلو مشرانو نه دا کیسې اورو نو زموږ هم دغسې رواج دی چې په موټر ګلپوش کې په هغې کې ډولۍ راوړي ناوې راوړي خو که حنا جانه خورزانه وایي چې ستا په واده کې به زه هم دغه رکشه ګلپوش کومه نو الله دې وکړي چې موږ ته الله پاک ژوند راکړي زما واده وي نو تاسو خو به حتما راځئ حنا خورجانه به دغه د شمشاد ټلویزیون زمونږ رکشه چې کومه ده دغه به راته ګلپوش کوي او هم په دې کې به زما ډولۍ وړو د خیره سره انشاءالله. اڅکزي صاحب د اول واده دپاره که دوهم نو دغسې زر مې اراده نشته ورته چې اول خپل پوهنتون پوره کړم یو څه د ځانه جوړ کړم. اڅکزی صاحب انتخاب مو کړی؟ نه حسب جانه لا خو مې نه دی کړی دغه ته وخت نه لرم چې دغه انتخاب وکړم خو خبرې ډېرې راپسې کېږي چې خلک وایي چې واده یې ستا او څوک څه وایي نو زه نن د شمشاد په شیشه باندې ټول ته ویل غواړم چې دغه شانتې هېڅ خبره هم تر اوسه پرې نشته او بل دا اوس لنډو ورځو کې د تېرو ورځو کې دغسې هم یو خبر خور سوی و د ده او د برېښنا میل واده سوی ده نو دا هسې یو د درواغو خبره ده چې خوره سوې ده په فیسبوک باندې برېښنا خو دغسې ده زموږ یو خورکۍ ده ټولو خلکو ته یو ځل بیا وایم چې دا خبره د درواغو یو خبر خور سوی دی. اڅکزي صاحب په خپل واده کې خپله سندرې وایي که نه؟ همکار د دې سندرې اواز اورې؟ ما لپاره خو دا سندره ډېره اشنا ده. بلې او حنا جانې دا سندره چې ما واورېدله او دلته چې اوس اورو دا د اڅکزي صاحب اواز دی. تا اڅکزي صاحب پېژنې؟ او همکاره کاشکې نن موږ د اڅکزي صاحب سره مرکه وکړو. ما خو اورېدلي دي چې اڅکزی صاحب دلته کابل ته راغلی دی نو راځه چې دلته یې ولټوو دې کابل ښار کې چې اڅکزی صاحب موږ چېرته پیدا کړو چې ورسره خپرونه وکړو. بس همکاره وایي نیت صاف منزل اسان انشاءالله چې وبګورو یو بل. راځه چې وپلټو. او هغه دی اڅکزی صاحب. او راځه همکاره راځه. السلام علیکم. وعلیکم السلام علیکم. السلام علیکم. اڅکزي صاحب څنګه یې؟ مننه راځئ. السلام علیکم څنګه یې؟ بس اڅکزي صاحب نن نو موږ تاسو یو بل وکتل نن به سره مرکه کوو. خو بس د پروردګار فیصله وه چې هم تاسو راته مخامخ سوئ ډېر زیات خواهش مې و او ستاسو یو جهان مننه کوم چې دغلته مې موږ ته وخت راکړو. مننه بچی. هو سمه ده زه تابعدار انشاءالله چېرته چې وایه هغلته به ځو او یو ښه ښایسته خوندوره مرکه به وکړو دغلته په کابل جان. سمه موږ تاسو ته کابل ښار هم ته وښیو. مننه دغه خو به یو ډېر زیات خوندور پروګرام وي چې کابل جان په شریکه وګورو. سمه ده بس اڅکزي صاحب یالا. اڅکزي صاحب که خوښه مو وي نن به سفر او کابل جان په رکشه کې وګورو. هو حنا جانې ته او حسب الله جان سره به ډېر زیات خوند وکړي. زه هم دغه خواهش لرم چې د شمشاد په رکشه کې نن چکر ولګو د کابل جان په شریکه باندې. په رکشه کې مو چکر خوښېږي؟ هو ډېر زیات وخت اوس چې چکر مې پکې نه ده وهلی خو نن به ډېر خوند وکړي. راځئ نن به چکر ووایو په رکشه کې. مهرباني وکړئ تاسې. اڅکزي صاحب تر اوسه مو څومره هېوادو ته سفر کړی؟ حنا خورزانې ما خو د دنیا ډېر هیوادونو ته سفر کړی دی تقریبا 13-19 دغسې هیوادونو ته تللی ما. الحمدلله په کوم ځای کې چې پښتانه دي زمونږ ورونه
هغه ټول هیوادونو ته ما سفر کړی ده. اڅکزی صاحب زموږ د هیواد کومه سیمه مو ډېره خوښېږي؟ حسیب جانه ډېر ګران سوال دې رانه وکړو. دا خو دغسې دی هیواد خو ټول تن دی د انسان، یو خپې دي بل لاسونه دي بل زړه دي بل سترګې دي بل مازغه دي، خو هیواد خو ټول مور ده. خپله خاوره چې ده دا مور ده، هغه که لر دي که د بر دي. خو زما چې د ټولو نه زیات خوښ دی یعنې زړه چې کم دی هغه کابل جان دی. نو کابل جان زموږ د ټول لر او بر افغانانو د ټولو پښتنو زړه دی. د ټولو نه زیات مې کابل جان خوښ دی. اڅکزي صاحب د خپل هیواد سره څومره مینه لرئ؟ د هیواد سره دومره مینه لرم په دې خبره دا زه قسمیان دا خبره کوم